سلامونه او درنښت ګرانو لیدونکو. په دې ویډیو کې درته د راوټر د ریسیټ کولو طریقه ښایو چې تاسو غواړئ راوټر ریسیټ کړئ او د ده په کنسول یا پریویلیج موډ باندې پاسورډ لګېدلی څنګه به یې ریسیټ کوو. نو د هغې دپاره زه راځم اول دا خبر تاسو زده کړئ ملګرو چې موږ دلته اول به موږ د راوټر رومن موډ ته ځو. د راوټر د رومن موډ ته د تګ دپاره خبر دا تاسو باید راوټر بند کړئ او بیرته یې چالان کړئ. په همدې وخت کې تاسو باید د کمپیوټر نه کنټرول پلس بریک ته پاس بټن هم وایي. صحیح ده، دا بټن باید تاسو ووایئ. یاد وساتئ چې بریک یا پاس بټن تاسو سره د لیپټاپ په خپلو چې د لیپټاپ سره کوم بلټن کیبورډ وي په دې کې نه راځي، تاسو به ایکسټرنل کیبورډ کاروئ. تاسو کنټرول سره بریک بټن ووایئ او رومن موډ ته لاړ شئ، بیا د رومن موډ نه موږ پاسورډ. صحیح ده. نو دې دپاره ما چې څومره کوشش وکړ، زما کمپیوټر خو سپورټ نه لري، سرچ چې موږ مختلف کمبینیشن درته وښودل شاید کار وکړي یا کار ونه کړي، خو اسانه طریقه یې دا تاسو کمپیوټر سره ایکسټرنل کیبورډ بیا وصل کړئ. ایکسټرنل کیبورډ چې کله تاسو وصل کړئ هغه کې بریک یا پاس بټن ډېر ښکلي ښکاري. نو کنټرول سره پاس بټن ووایئ چې رومن موډ ته لاړ شو. اوس ما سره دلته ریل ډیوایس هم شته راوټر سره زه کنیکټ یم، خو اوس خبره دا ده چې لږ ناوخته دی، 8:16 دي، ژمی دی، نو ایکسټرنل کیبورډ نشته. ما هم کوشش وکړ اوس مې ویډیو ریکارډ کولو دپاره نیت کړی دی. اوس کمبینیشن راسره هېڅ، زه راوټر ریسټارټ کوم، دلته کنټرول سره چې کوم بټن ما وکتل چې سرچ مې وکړو چې آیا د خپل لیپټاپ کمپیوټر نه څنګه بریک ور ولېږم، نو هغه بټن نه وال کېږي، نشته راسره. نو دلته یو بل ترتیب نه هم دا کار کېږي چې ملګرو تاسو ګوره پټې لارې ما دغه اکسس کړی دی دا راوټر، چې دلته تاسو کلیک وکړئ او آی تھنک دې کې سپیشل کمانډ بریک دا ولېږئ، خو دا لږ زر نه کېږي. زه چې دا کلیک وکړم او دلته راځم او بیا وخت رانه نیسي، او دا باید تاسو په هماغه وخت کې ډېر زر دا کار وکړئ. صحیح ده. نو طریقه یوه ده، موږ دا کار پریکټیکل کړی، هېڅ خبره نشته. زه راځم مستقیما راوټر ته او دلته یې په پیکټ زر کې ته په دې راوټر کې کوم. ملګرو خبره یوه ده، هېڅ وارخطا کېږئ مه. دا یو راوټر دی، enable password ته باندې پاسورډ او د لاین کنسول ته به زه راشم باندې په ډول تاسو یو راوټر دی چې تاسو کله لاګین کېږي پاسورډ غواړئ، پاسورډ نه زده نه وبرېږي. نو څه کوئ؟ ترتیب ته وښودو. اول به راوټر بند کړئ. تاسو به دغسې دا ډیوایس اکسس کړی وي لکه دا ما چې څنګه په ټلنټ کې اکسس کړی وي داسې په سره په کنسول ښه دا به ملګرو یو خو یاستئ، تاسو باید په کنسول کنیکټ یاستئ. په دې وخت کې خو پاسورډ هلته شته، نو ټلنټ خو نه کېږي چې ټلنټ وشو بیا پاسورډ نشته. موږ همدې په خاطر دا کار کوو چې په راوټر په کنسول باندې او یا هم په پریویلیج موډ باندې پاسورډ دی او موږ یې نشو اکسس کولی. نو د کنسول له لارې به سره کنیکټ شئ داسې یاستئ. راوټر بټن لري، راوټر به بټن نه بند کړئ، بیرته به یې چالان کړئ. څنګه چې چالانېږي نه به پرېږدئ، دې وخت کې به کنټرول بریک بټن نه پرله پسې درې څلور ځله ووایئ تر څو چې تاسو رومن موډ زده کړو. کله چې رومن موډ ته لاړ شئ مخکې څه کېږي زه یې درته اوس وایم. زه به دې لپاره آن سکرین کیبورډ راوالم، پاس بټن یا بریک بټن دا شته، پاس یا بریک بټن یې صحیح ده. ځان جواب هم درته راځم. ښه ملګرو، زه د آن سکرین کیبورډ دې لپاره رالم چې زه بیا دلته کنټرول سره پاز ونیسم. صحیح ده. نو ترتیب باندې خو پوه شوئ. دې راوټر دغه دی پاسورډ اخیستی، نو زه به اوس څنګه کار وکړم، دلته فزیکل ته به راشم، دا به زوم ان کړم، تاسو وګورئ زه دا بټن وهم چې د راوټر بند شي، بیرته چالانوم چې بیرته څنګه چالانوم دلته راځم ګورئ چې راوټر چالانېږي. کنټرول سره پاز وهم، کنټرول سره څنګه پاز ووهو وګورئ چې رومن موډ ته رالم. کله چې رومن موډ ته رالو اوس به کار کوو. اوس به کار څه کېږي تاسو به دا کوئ څو زده کړئ. دلته د رجسټر یو ویلیو د ملګرو دا اوس چینج بای ډیفالت ستاسو د رجسټر ویلیو وي 2102 غلط نشم، دا به اوس موږ چینجوو 142 ته. ملګرو تاسو کنفیګریشن کړئ او هغه کې پاسورډ دی او هغه کنفیګریشن چیرته پروت دی، هغه په سټارټ اپ کې پروت دی. نو کله چې تاسو راوټر چالان شي د سټارټ اپ نه دغه کنفیګریشن راخلي او رالوډ کوي په کوم کې چې پاسورډ پروت دی. نو اوس ورته زه وایم او دغه همدا ویلیو چې کوم 2102 ده دا ویلیو دا معنی لري د کنفیګر رجسټر چې لاړ شه او سټارټ اپ نه رالوډ کړه.
سټارټ اپ کې خو پاسورډ دی، نو زه به دا ویلیو چینج کما 2142 ته، کوم چې دا معنی لري چې سټارټ اپ کنفیګریشن ته مزه او نوې یو کنفیګریشن را خلاص کړه، مکمل نوې سیټ اپ ته به بوزي. نو بیا به مونږ کار کوو. صحیح شوه. ګوره زه دې زموږ سره چې ما سره چې کوم راوټر لګېدلی زه دې کې دا ویلیو وښایم. ښه ویلیو کوم ځای کې ښودل کېږي؟ شو آی تھنک شو ورژن کمانډ چې تاسو ته ښودل کېږي دا ویلیو تاسو څو ده. ګوره کنفیګریشن رجسټر چې کوم دی ما سره دی 2102 چې دا صحیح دی. نارمل ویلیو همدا وي، معنا سټارټ اف کنفیګریشن ته لاړ شه او څه ماته رالوډ کړه. صحیح ده. خو زه به دلته اوس دې راوټر کې تاسو کنفیوز نه شئ دا چې دی زما ریل راوټر دی. اوس به زه په کټرسر ته راشم او دلته چې رومن موډ کې اوس به څه کوو راځئ نو څه ملګرو دلته به کمانډ وکاروئ conf register، یعنی زه د رجسټر ویلیو چینجوم. 2102 خو ده 2142 ته به چینج دا به اکزیکیوټ ویلیو دې چینج کړه. ښه یعنې تا ورته چې سټارټ اپ کنفیګریشن مه راوړه او دلته اوس کمانډ وکاروئ ورپسې ریسیټ دا راوټر به یو ځل بند شي بیا به چالان شي. کله چې دا راوټر بند شي بیا چالان شي مکمل نوی سیټ اپ به درکړي، ځکه تا ورته ویل چې سټارټ اپ مه راوړه او ستاسو چې کوم پاسورډونه دي هغه په سټارټ اپ کې دي. ګوره نو مکمل هېڅ خبره نشته راوټر ته رالي. ګورئ ملګرو که چېرته تاسو شو رننګ کمانډ ووایي دلته به پاسورډ نه وي. ګوره په اګزلري په بخښنې سره په لاین کنسول باندې هېڅ پاسورډ نشته ځکه رننګ کنفیګریشن خو نشته، خو سټارټ اپ کنفیګریشن کې خو پاسورډ پروت دی که نه. نو سټارټ اپ کنفیګریشن خو نه دی رالوډ شوی، ته لږ راشه وګوره شو سټارټ اپ ګوره دلته به پاسورډ پروت وي، لاین کنسول باندې پاسورډ لګېدلی دی. ته به اوس څه کار وکړې؟ کمانډ به وکاروې کاپي کا سټارټ اپ کنفیګریشن ټو رننګ کنفیګریشن. سټارټ اپ کنفیګریشن به رننګ ته راوړي. اوس به پاسورډ مسورډ هر څه ختم کړي. نو انیبل پاسورډ دا هم ختم کړه. لاین کنسول 0 نو پاسورډ نو لاګین ایگزیټ دا خبره ختمه. یعنې پاسورډ یې هر څه ختم شي. اوس راشه شو ورژن کمانډ ته وکاروه، ویلیو به همدې حالت کې نه پرېږدي ملګرو 2142 دا معنی چې هر ځل نوی کنفیګریشن راوړه. اوس که دې وخت کې دا راوټر ته بند کې بیا چالان کې بند کې بیا چالان کې دا به هر ځل نوی کنفیګریشن راوړي. دا ویلیو به بېرته نارمل ته چینجې نو را به شي ګلوبل کنفیګریشن موډ دلته به کمانډ وکاروئ کنفیګر رجسټر او دلته به ویلیو ورته ورکړي 2102 بېرته به یې نارمل ته واړئ دا به ایگزیټ کړي. اوس شو ورژن کمانډ بېرته وکاروه. ګوره دلته لیکلي چې کنفیګریشن رجسټر ویلیو چې کوم ده اوس هم 2142 ده، خو چې څنګه راوټر ریسټارټ شي نو ریلوډ شي دا څه به بیا دا ویلیو چینج شي. دلته به راشئ دلته به کمانډ وکاروئ ریلوډ چې دا ریلوډ شي دا به زه لږ پاس فارورډ کړم. تاسو به څه ګورئ چې هر څه به زما ټول کنفیګریشن به پاتې خو پاسورډ واسورډ به نه وي. نو په دې ترتیب سره موږ د یو پاسورډ د راوټر پاسورډ مات درته کړی. رومن موډ ته به ځو د کنټرول بریک سره، هلته چې لاړو دا ویلیو به چینجوو 2142 ته، پاسورډ ماسورډ به خوښوو او بېرته به دا ویلیو نارمل ته راوړو. ایزي خبره وه نه؟